تړه ته چیرته یې؟ هم دلته یې. ما شه وتړه دا به په ټیز دی خپا کې دم دا شه کې ته سوري با ته پته نه وا ته چیرته جرمني کم ځای کې تا ته ولی وې ما چیرته ته جرمني کې ته چیرته زه لګه خوایم تا نه خوایم خو زه خپله در ځم زه خو تا نه را غواړم وادرې زه در ځم واته دومره مینه کې ما سره چې ته په خپله راځې یس ای په دې کونه سترګو د بلې د سره را ټوپ کم سره ته بغز دلته په نږدې نه یو بل ته په لین دین کې ګورو یار ته ولې نه پوهېږي مکه بیا خفه کېږم د خفګان ځای به درځو جوړ کم یو قسم نشته تا نه لګه لرې یم کنه زه په یار زه جاس کې درځم اوس مې پاسپورټ هم اخستې ستاره قسم وای زما دې قسم ونه وای واده ورې ده هیڅ خبره نشته ته چیرته ته چیرته ته چیرته زه اشتیار ته وایم تری قسم وای رښتې وای ولا وایم ته رښتې دا څوک اے الګ دې کې جنې دغه نن ته پوسو کوم دا زما فرند دې فرند کلیوالا کلیوالا اے کلیوالا اغه ته چې د چا دکان ته تلې وی هیر کټینګ دی کولو ابلورس پرون ابلورس واو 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 دا دا اغه فرند دې کزنه دې اے تاسو ځان سره دا لک چا یا نو مړکی کوم ته چیرته د نسړی بچیا پرومیس ته سره کوم پرومیس قسم در سره کوم چې زه جرمنی ته درلم زه به د ټولو پهل تاسو سره ملایګم تو چیرته نو ته په جرمنی کې ته په تشناب کې ته چیرته یې جرمنی نه لګ دی خوایم یو زه اخوان درتلې شم دی خو اروپا ټول زما خپل د قران می تار په تار دی پیدا کوم ته چیرته یې وس اې د پلار په پسکې دی خپل کې دم خو ایو کینګ لوف یو برو سره غوتو لراغله د پاکستان نه دلته راغله دلته مرا تر اوس نه زونه کوي زه تاسو نه د اغه زینه کونه ورکې ما ته ولې ولاد ربانی مینم چې دلته راشي به ته لښه د اغه خلک دی نه مینه خو يم در باندې دا سه وای وس دغه د مین ټوب ټچ کول کو کنه یعنی د نږدې نه یو بل سره خبرې کول کول یعنی احساساتي رښتیا ده ته وای ما قسم نه رښتیا و نه زه تا ته ما کړ اټلی کی يم اټلی کی قسم نه درلم ایتالیا ته ایتالیا ټول زما خپل ده والله زه په ایتالیا کې مو مخ کې او ميلانو کې به زه ولاړو زه درځم مودا چرته چوسي کې دوم تاسو سره اوسېګم ته وس ته په ایتالیا په کم خار کې چې په هغه خار کې سبا در منډه وکم ما ته خو دې خان ترستی ترستی په ټیس دی خپکې نم کلیوالا تا خو شما واغه خبرې کو قسم په خبرې نشي کولې کنه مسله ده ولې هغه مړ وی سي دې چې ته خبرې نشي کولې ولې نشي مسله ده ګډ ګډ آی لوف یو کلیواله مزید وکړې واده لري ترا نمبر راولې غدوا اے ته ما رور دې دي داسې مې ونه ول مزید وکړې خبرې وسره کوي او ته د کونی تو تر ما رور دې سپیا بدتمیزه الله داسې مزید ته نه یادو ما یعنی د نږدې نه بس یو ځای کا ویس کې یو ځای بګب شپ لګوي زما تاسو رګورې د سترګو چې دی وګورم خمار خمار شمه نشه نشه شمه استاد کوناټونه بزکل قلار شمه اے تما ته نمبر را ولې د کنه ما ته بیا خلک لایف کې ورکه کنه قسم دې هغه سی ودری مخ کې خوځه سی او مړه مخ کې خو بس مخ کې خبرې وس وس خبرې نه بخر قسم وکړه چې ته بیا لایف کې دما دې د ټولي دنیا په سر قسم یې چاله نه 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 دا می په سر قسم وکړه دما دې مور په سر قسم یې چې بیا لایف کې د چا نمبر نور ورکه مادری لیستا خاصه هغه مخ کې هم چې لایف کې ورکړه خو ما سی ګپ لګول مړه خو د پاکستان نمبر ما دا خو بس بدلې خاصه درزم بنا راشه د سې چندرو به وو د څه ټوکه ټقاله به وو د نږدې به یو اے زما خبرې کوم ته به دا چا د غره چا چا غره او ولې لا قسم د رښتې او ولې لا قسم د رښتې پرې د مړ بیا به تم وی چې نا د شرمې ګم تا سره نه ملاوي ګم او دا چې یو پخ ما د شرم زی ځان نه کټکړې خو تا دی الله را وخت تاسو خو بیا تاسو خو بیا دا څه خبرې کوي چې نو خلق دی او د څه چل دی ولې ولې ته انسان نه نه تا په سمبې دلري نه راټوک
په ما ګرمي را نځو دا کمی صبح سم نه مو با ته جان من اوکي کیمرا د سټي ته دلته ولې کله راځي په ایتالیا کې ازیل کې نه کلم نه جرمني کې بعد ویل کوم او پلیز د ګل چاحت سره ملاوه نه شيخه زه به تا سره واده کوم منم دې د قزې له وز د کار دې د واده د زینه بدل جوړ لا جوړ کوم ان شاء الله تعالی خپل به واده وکړي بدتمیزه د سینما زینه بدل جوړ لا جوړ کوم نه ته پته ده ورتا خو نه باندې ا ته چیر ته مړ ا او زه تا دې کې فالو کوم زبیا تا ولې ما ته فالو کړې مونږ فرندز یو لیونیا دا بلی کا ونده ها قسم دې دا بل دې سبا رو کچی زدی فالو کم دا زما وست نوی اکاون می جوڑ کو نا زما پا موبایل سا چلی شوید آها دا اس نکی گی دا ما سایڈ نا زدی باو کم ولی غبل آیا اکاون تی سکو آخی که لگا مسئلہ را غلی دا کنا کنگ را واخ لی دوستانو کنگ دلتا نر اخی گی چکا وی تاسو کنگ را واخ لی کنگ سوک دی زما رور دی اتش پیته جنکو سره لګي او وی دا چل دی واغه چل نی په جنکو ول وک لخ دلانت په جنکو باندې چې زرا شبیا په غلو کې خو چې زلا شبیا په ما غلو کې نه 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 خو دې دې کې سو چې په حسینا بدوي په خپل ځان بدوي سم شاله کا زه سمې ګم وادرې زه سبا ایتالیا ته روان شم ان شاء الله دا کو ٹرین دے چپکی کی نہ ملتا میں کتا کئی ائی ہائی دنیز دینہ بس ٹا کئی کو یو بنتا واسینہ قسم دے دا خبر میں دل کو کشوا واد بکے ما سرا او لتا خو یو د پارا شستا پسر بزن دے تا زما پسر اسناد والی دل تولا تب زما پسر واخلی مال راکڑی دین تا پسر بزن سنگ واخلم تا خو چې دروغ وي ته چې مالې نه دی را کړل کړي دي پاسپورت او ایډی کارت نه دی را کړیو ولی خو تا ته انتظار دی کنه چې در شمه سره به وعدو کې بسر سره به درته ملاوي شي ای هی نو نو ته خو راشه زما په سر تا له اسناد در کوي صحیح ده زه خو په مستا په سر اخلم زه خو درغل درځم مستا نو نو ته خو د ګل چاحت په شانتي نه څه مطلب تی جڑا نه په غیر وعده کیږي آو په یورپ کې خرڅ کیږي تما ګونګاره مړه داسنا د پاره به واد کو کنه سپیا تال او دلته د لزت له درا خلما وی را شزيد له درا خلما ولا راي نه کی قران غیره باندې زه خو کور نستا په نمراوت يم تا مور خپل د سړی زامن دی اے کلی والا اغه زه چې ثقاوی تابل ورغلی او دغه سي دغه کزن دی سم 50-50 یو کلی والا نو اغه زم پی جنما عاطف عاطف تا ته پرتا ته ویلی مو زما بارکه نو ولا کې ماته ویلی کین درو کنه قسم دې کې بیره ته ویلی جن جوړ کړه غو بیا مونږ ته را لې غلې ما ته انستا مطلب سري ان چې ته ما لړکی ګوتی وه نو ولې څه تاغه سره سمینا کوم خو نه مړه کوه سو نه مړه کې خلک جیلس شوم کنه چې نه جیلس کې ګم مړه وا دې ری ری ټکو اس منګر ور ولې م ډیر کو کنه نو وسو یا به څه ځان دې دیوال پسې مګر ما یې وادي ریده زه خفایم چې زه وکړ تا سره ملایم زه درځم ته ځان مه بازابو ما کو تر از یو کو زه درځم خو له دې ولی څه مشکل خو نشته چې زه دا ټرین به تاسو سیده کوم قسم دې صحیح ته ماته بیا نمبر راولې صحیح ده ته بیا ځان خیمه ته ډرامې کې بیا یس تاسو له دا ټول ځان نه کوم مار خو له دې زه درته یم نه کوم ډرامي او تماته ډرامي کې یارا دا صحیح ده درلې کوم درته دون ناز ما کو قسم په الله باندې سبب مې له سر گنجا کړی دي نو گنجې ک کنا دا دستان یو تصویر گنجې کې مته راولې گئی
من بیا به دنیا ما خواه نه یار نه گنجه کم ولی گنجه کم ولی گنجه کم تو ما تو نمبر را ولی که سیدا در لیگم که نه مرا زه په لیکلو نه پوهېږم چې زه تا ته ما ته نمبر راولېږه او وایس میسج هلته نه کېږي. ما نه صحیح ده بېغمه شي. هغه آی ډي خو د کلاو ده که نه؟ نه د کلاو که نه، هغه بند ده دې کې راولېږي. هغې کې چې تا څه سینډ کړي وو هغه صحیح دی. آ واو بس صحیح ده. او هغه نمبر صحیح دی زما. یار حسینه قسم دی چې راشي څه چیندرو به کوو قسم دی. نه بیا به رانه پټېږي ما ته پته ده چالاکه ولې پټ شم څه شوي نه بیا به رانه تختې چې نه دا چل دی هغه چل دی یو نو بیا به چې زما مرګري چې چا نه یې لیدلې خولې برېږي چې وینې به یې کونه برېږي تاسو خو لیدلې راغلې نه یو بیا د هغه ځای نه فتوي ورکې ته بیا به ګرځې ما سره په جرمني کې یو ځي ولې نه به ګرځو څه نو په جرمني کې نه ګرځو تو چېرته ګرځې په هوا کې ګرځې نه ما سره به ګرځې بیا نو تاسو سره نه ګرځم چا سره وګرځم بیا به وی چې نه شرمېږم او دا مړه تا سره ګرځم داسې نه ستا په بدل کې ما له څوک ګوته راکي بدتبي ده نه خلک به وي دی خاوند دی که نه چې زه د سره یم قرآن که څوک ګوته مې ته در وړي وا هېڅ خبره نه شته نو دغته وایم خلک به وي دی خاوند دی خان لا برو بس هیڅ خبره نشته نو انسان وایټ اچول دي مام بس دا خو مینه محبت دی سره سیوا کیږي کنه ولا زه نه پوهیږم چې زه ولې پتا باندې تا با مړې ما ته ډیر دروغ جنې ډیر دروغ نه یم ولا تا ته ما وخت سر نه ویل وادي ورې د مالدار تر پیدا کې وی چې ترالي وادي تاسو سره ما خبرې مبرې کولې ولا سینا زته در سپینې خبرو کوم زما چې څه په ګوګل کې هغه مې په زړه کې نه هم څه مې چې په ګوګل کې هغه مې په زړه کې زړه کې مې چې څه هغه مې په خوله کې ولې ته داسې خبرې کې نه ته دا دونه ټایم دا وایې زه به چې لایف رالم ته ما سره لایف نه راتلو ته چیرته وی ام زه چې پاکستان کې وم هغه ټایم بیا چې بیا ما لایف هم پرېښود بستا انسان چې څونه لرې کېږي نفرت ورسره سیوا کېږي چې مینې ته رانږدې کېږي زړې سره یووالی به زه نه پوهېږم دا نن سبا ته وادرېده ما ته ولې رانږدې کېږي اوف ای مس یو ای صافي ده ته دا ستاسو څه مطلب دی چې زما په مخ کې تاسو ډېرې دا کیسیانې ورلېږې ولې خبرې کې ته چې راتې نږدې نه څه بل رقم خبرې کوه څه کېدی شي کولمې دې ګردو کې اچولې ګردو دې څټ کې اچولې او څټ دې واده دې کوناډو کې اچولې ولله که در سره ګپ لګوم که به ته ښه خاندم زما بل کار دی مجبور یم چې تا ته د خندا جنریټر ولګوم خپله مه خاندم هغه افریقا څه د افریقا هغه وی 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 کله به راځې راشه او دا واغه مې چې زه راځم زه په لاغله ځم ولا افریقا څه سومبۍ ده مړه هغه هم دلته زه راغواړم دلته راځي ولا دلته راشي نه ما ته وی وی کله راځې چې بیا ملو شو ما ته یم ملو به شو خو د ټولو پهله به در سره ملایږم یا دشي ماتا ته وی زه به درځم تو خو سړی بچ سړی اوس شی ویم یار سړی زړه در سره نو نه نه سړی په شان دی زړه در سره دی د سړی په شان مړه فلټر لري کیا یار یا څه قالت را باندې راځي دسه شي فلټر فلټر دی لګولې څه ولګوم بیا اے تا وایرانی نو ولې سبا کوم په عدل به درتلم نو تریستی خار ته خو وای نه راځي تریستی خو خار ما نه هم د سم ګرانی مانا ما کتلې دي خو خو ډیر ګرانی بس ترې په ځان پام کوه مو ته روسته ګپ لګاو اوکې زه ته بیا مېسج کوم سلام الله دې سپارم خو خو الله کوم بای بای